السلام علیکم. نن مو ته راغلی دی ډاکټر صاحب راغلی دی. لکه څنګه تاسو ته پته وي مو وټساپ نه مطلب ګروپ دی آی موبایل زون موږ کوم دویم برانچ دی اسلام آباد کې دی او هغه چې کوم ایډرس دی هغه 6 روډ نه نور پلازا کې دی او تاسو ته به ډسکرپشن کې مینشن کو ډاکټر صاحب ګروپ نه مطلب لیدلی وو 17 پرو میکس او ډاکټر صاحب نه پوښتنه کوو چې مطلب ریټ نه مطمئن دی نه دی مطمئن وایي ته ګفټونه ټول هر څه ویر که 17 پرو میکس دی ډاکټر صاحب نه پوښتنه کوو. ډیره مهرباني ثانک یو سو مچ. دا خو واجد به بس خدای خوشحال ساته بس هغه ته مو ویلي مولا 17 پرو میکس کله راشي بیا مو ته تاسو ډیلیور کوئ که نه. نو موبایل یې راوړی دی ماشاءالله ښه ریزنیبل پرایس کې دی. څو دی 512 دی که 512 پی ټي اپروډ او ښه ریټ کې مو ته میلاو شو او دوی ډیره مننه. چېرته دی تاسې هغه النور 6 روډ